Trabalho para uma cultura que base de rechnei, chayana ta zarrat lare, ci mahti le dena ci karbar fayte bay ta ga insal kay ay wala gay, nasal kay, bal de kay tajrubiya wa baltay ko asas rechnei sa wala kay de program pay tawal yo sa stuns mandi. Aw bal de bawari aw na bawari larun ki website ta man tawfir da, ci da ham stuns mandi aw yo mushkil da. Aw bal de to ko naso fiziki na stundai. Da iwa na mi tajruba ti ta sa bay de parlan da tasra kay. او سره څنګه د توانونو موږ تر اخیستو او یو توان چې ما په خپل ارزښت تحلیل کوم د ټولنې لپاره به دا وي چې کوچنیو کاروبارونو ته به هم په ضرر وي او بعضې بیکارۍ کچه به هم لوړېږي. د دې نه وروسته موږ راځو پایله راخلو، که څه هم چې موږ د مدیریت د سطح وروسته په خپله موضوع باندې بحث وکړ چې آنلاین کاروبار مو هغه کاروبار بل چې ټوله معاملات د انټرنیټ په واسطه سرته رسېږي، او همداشان بل مو دغه د آنلاین کاروبار د خپلو اجناسو یا توکو د پیر او پلور لپاره بدون د کوم ځنډ او خنډ سره خپل معلومات شریک کولی شو. همداشان کولی شو په آنلاین کاروبار کې اندیو چې د خپلو سوداګریزو معلومو د پیر او پلور لپاره په ورځو او اونیو انتظار وسو، بلکې کولی شو چې په لنډ وخت کې په اجلاتو د خپل آنلاین کاروبار سرته ورسوو. او بل مو د برېښنایي سوداګرۍ که څه هم موږ یادونه وکړله چې دغې لومړنۍ شبکه بیا هم په دلته یې راغلو چې کله امازون لومړی رامنځته شو یا جوړ شو، نو دوی اول پیل د کتابونو د پلور څخه پیل کړل، کتابونه یې خرڅول چې اوس هلته هر ډول اجناس د ټولنې د ضرورتونو په وړاندې شتون لري. راځو وړاندیزونو ته راځو. وروستۍ برخه ده لومړی وړاندیز به چې زما د محترمو استادانو دپاره محصلینو دپاره وي، هغه دله چې دا یوویشتمه پیړۍ چې دا ډیجیټل ورلډ بلل کېږي یا د ټکنالوژۍ نړۍ ده. د ټکنالوژۍ وخت ده، نو دغه باید محصلین وهڅول شي تر څو له ټکنالوژۍ کمپیوټر او نورو ټکنالوژیکي شیانو سره بلد اوسي، او همداشان باید په دغه برخه کې عمل خوی وشي تر څو چې د ګټو یې هم خبر شي، او برعکس باید د محصلانو ته یو څه د دې توانونه هم تشریح شي. ورسره څنګ کې ما به دویم وړاندیز د دولت څخه هم یو غوښتنه می دا وي چې د انټرنیټ په برخه کې د خلکو لپاره روزنیز پروګرامونه په لاره واچوي تر څو چې د خلکو د انټرنیټ سره بلد شي، بنا به آنلاین کاروبار بیا لپاره به کوچنۍ ستونزې خلک وبسل شي. دریم وړاندیز کې یو بله ستونزه چې زه ورسره مخ شوم، هغه دا وه چې په ویبسایټونو کې پښتو ژبه د اقتصاد علم معلومات ډېر په نشت حساب و، که و هم ډېر کم و، نو د دغه لپاره زه د محترمو استادانو څخه دا غوښتنه لرم چې که چېرته ویبسایټونه هر استاد یو ویبسایټ ولري، ویبسایټ جوړ شي، خپل کوم څه ریسرچ کوي یا کومه داسې ښه موضوع وي خپل ویبسایټ ته اپلوډ شي یا پورته شي، نو دا به د خلکو لپاره ډېر د استفادې وړ وګرځي، ځکه یو به علم پوه شي بل به خلک د بعضې کوچنیو ستونزو څخه خلاص شي. او له دولت څخه مو چې وروستۍ غوښتنه ده، هغه جدي غوښتنه هم ده چې د افغانستان په شان په بېوزله هېواد کې باید د انټرنیټ په برخه کې زیات کم وخت راغلی وای تر څو چې خلکو په اسانۍ سره کولی شولی چې د انټرنیټ ته لاسرسی لرلی، نو چې د دغه بیو کموالي سره بیا موږ کولی شول چې آنلاین کاروبار ته نوره پراختیا هم ورکړې وای. وروستۍ برخه کې محفظونه دي، محفظونه تاسو لیدلی شئ، او سره څنګ کې له توجه او پاملرنې نه مننه. پوښتنې کې که څوک لري کولی شي. Gracias.